تاسو شاید فکر کوئ نیسټډ لوپ یوازې د پاترنز د جوړولو لپاره دی، خو په حقیقت کې انسټاګرام فلټرز، ای آی او حتی فوټوشاپ هم له همدې مفهوم څخه کار اخلي. راځئ له ساده مثالونو پیل وکړو او ورو ورو اډوانس اگزامپل ته ولاړ شو. سلامونه، متي راځي ارمال یم، یو ځل بیا راغلم تاسو ته د پایتون د یو نوي ویډیو سره. په دې ویډیو کې مو تاسو نیسټډ لوپ وایو او د هغه اگزامپل سره به وایو چې تاسو یو ریل اگزامپل وي چې اصلا د سیستم څخه کار وکړم، چې سیستم اصلا څه ډول کار سره کوي او د ایمیجونو کله چې مطلب تاسو لاړ شئ فوټوشاپ ته، انسټاګرام ته او حتی نورو ځایو ته، حتی دغه ایمیجونه څنګه پروسس کیږي، څنګه مو تاسو برایټنس ور زیاتولی شو، څنګه یې کمولی شو، څنګه یو ایمیج ګریس کیټ کړولی شو، ام داسې نور. او دې په چټ کې کوم کوډ پروت دی. نو راځو دغه عنوان تاسو ته وایم. اول نیسټډ لوپ پیژنو. د نیسټډ لوپ چې دی دغه چیرته یو لوپ د بل لوپ په منځ کې وو، یو لوپ د بل لوپ پر منځ کې وو، یعنې په داخل کې وو، دته څه ویل کېږي نیسټډ لوپ. د بهرنی لوپ چې یو ځل تکراریږي، دغه دننه داخلي لوپ چې دی دا هم ورسره تکراریږي. مطلب که دا یو ځل تکراریږي، که په ده کې درې اعداد وو، دا درې ځله ورسره تکراریږي. همداسې اوس په مثال کې زه تاسو ته ښایم. یعنې موږ تاسو داسې وایو چې فار موږ خو سمپل لوپ اول زه تاسو ته ښایم چې سمپل لوپ موږ څنګه ویلی وو. فار آی ان رینج دی چا رینج دی درې پورې زه اوس رینج ورکوم. فار لوپ د هغه وخت لپاره استعمالېږي کله چې تکرار شمېر معلوم وي. نو اوس مو ورته چې درې ځله زه تکرار غواړم، درې ځله زه آیټریشن غواړم، نو زه ورته وایم چې پرنټ کړه ماته چې آی، نو دا به موږ ته درې ځله آیټریشن ترسره کړي، ته درې پورې موږ ته حساب راپرنټ کړي. خو دلته چې دی دغه د 0 نه شروع کړي، 0 1 او 2، نو دغه موږ ته پرنټوي. صحیح ده، دا بیا داسې لرئ. ښه، اوس نیسټډ لوپ بیا څه معنا؟ نیسټډ لوپ داسې دلته اوس داسې وایي یو فار جے ان رینج دی چا رینج دی 2 او دلته ماته یې پرنټ کړه، دلته ماته پرنټ کړه آی او جے. صحیح ده. نو په دغه رقم دې ته ویل کېږي نیسټډ لوپ. یو لوپ دغه دی او بل لوپ دغه دی. نو دغه لوپ چې دی دغه اوټر لوپ په داخل کې دی، نو دې ته ویل کېږي نیسټډ لوپ. کله چې دا یو ځل تکراریږي، دا به ورسره 2 ځل تکرار شي. څه ډول؟ په دې کې ویلیوز د 0 1 وي، مطلب 2 ځل تکراریږي، د 0 نه شروع کېږي 0 او 1. نو دا ته اوس موږ ته نتیجه څه راکړه؟ نتیجه داسې راکړه په دې ډول. دا ولې؟ ځکه چې موږ دلته ورته ویلي چې آی ماته پرنټوه او جې ماته پرنټوه، خو دلته کیسه څه ډول کېږي؟ کیسه داسې کېږي چې لومړی 0 او 0 پرنټېږي، بیا 0 او 1. یعنې کله چې 0 یو الیمنټ د اوټر لوپ، صحیح ده، دا پرنټېږي، 2 ځله ورسره د چې الیمنټ پرنټېږي، مطلب 0 0 0 1 1 او 0 1 او 1 2 او 0 2 او 1. په دا رقم دغه ډول لوپ همداسې جوړه کېږي او مخته ځي. هیله ده چې پوه شوي یې ملګرو. ځکه راځم داسې نورو اګزامپلز ته چې هغه تاسو بیا انشاءالله په اسانۍ سره پوهېږئ. زه دا کمنټ کوم. ګورئ، موږ تاسو مارکس لرو. صحیح ده. ورو ورو سخت اګزامپلز ته زه ځم. مارکس لرو. دلته به تاسو د میټریکس خامخا زده کوئ. دو ته میټریکس ویل کېږي، تاسو به ریاضي سره بلد وایه. نو چې میټریکس څه ډول موږ جوړولی شو دلته. صحیح ده. پایتون کې په دې ډول جوړېږي. دا نمرې دي. صحیح ده. 3 شاګردان دي، نمرې دلته ورته لیکمه. دا نمرې وړي دي، دا نمرې 3 شاګردانو وړي دي. دغه واتیا وکړه. صحیح ده. درې شاګردان دي، یو شاګرد په 3 مضامینو کې دا نمرې وړي، په یو کې 1 وړي، بلکې نه اتیا، بلکې دا بل دا. خو دلته یو څوک ته وایي چې ماته دغه مارکس را پرنټ کړه، نو ته تاسو نه ورته وایي چې پرنټ کړه مارکس. په دې ډول تاسو سره نه ماني. اصلا په کله چې جی آی ته لاړ شئ، هلته تاسو دا رقم نه ماني. تا ته صرف او صرف وایي چې ماته به څه کوې، ماته به دغه ډیټا را پرنټوي، دغه دننه ډیټا به را پرنټوي. خو دا څنګه؟ دا د نیسټډ لوپ په واسطه باندې کېږي. فار داسې ورته چې سټوډنټ ان مارک، فار سټوډنټس ان مارکس. دغه سټوډنټ چې ورته ودی وي چې په مارک کې دغه هرې رو ته راځي، تا هره رو اکسس کړله. په دغه سټوډنټ کې 0 1 او 2 سټور دي، یعنی لومړی رو، دویمه رو او درېیمه رو. لومړی رو څه ده؟ لومړی رو وي 0. صحیح ده. او دغه دوهمه رو وي څو 1
او دغه بل درېیمه رو څه وي 2 نه په دغه ډول باندې ته اکسس ورته لرلی شي. نو دلته اوس موږ ټول د روګانو ته اکسس ولرو. اوس ورته وي دا نه دی په کار، موږ د روګانو د ننه ډیټا په کار د هغه پرنټوو. ته به ورته وایي چې فار څه شی مارک ان سټوډنټ. دا مارکونه په کار دي چې په سټوډنټ کې دي، صحیح ده. نو کله چې اوس دا ورته پرنټ کړئ مارک، چې کله یې پرنټ کړئ راځه رن کړه ورته وګورئ ما هغه ډیټا چې موږ غوښتله هغه موږ ته پرنټ شوه. دا ده. نو په دغه ډول باندې نیسټډ لوپ کار کوي. اوس داسې وایي چې درته چې داسې نه د پکار لګي نور هم ورته منظمه کړه. نو ما تاسو دا ویلي وو چې که غواړئ چې بل لاین ته لاړ نه شي نو تاسو به اینډ دا ورسره وکاروئ، صحیح ده. او دلته زه یو بل سپیس هم ورکوم پرنټ دا راکړم. اوس راځئ اوس به ډېره ښه ښکارېږي، دا ډول ښکارېږي. نو داسې ډیټا ما په کار دی، دا ډیټا ما تر واخله. نو د ډیټا د اخیستلو لپاره ته باید دا کار وکړئ، صحیح ده. اوس راځو یو بل مثال ته چې کوم په کمپیوټر ویژن او اوپن سی وي کې کاریږي. کله چې د آیا ماشین لرنینګ سره کار کوو تاسو هلته د ایمیج څنګه پروسس کیږي. یو ډرون د ایمیج څنګه ویني په شپه کې، دا یو خبر. او بل د خپل موټر چې کوم چې موټر سیلف ډرایوینګ کار چې بولی کنه بدون له موټروان څخه دا څنګه ډیټیکشن مسته کولای شي، دا کالر څنګه ډیټیک کوي، انسان څنګه ډیټیکشن کوي، او سپیس هر ځای دا دغه کوډونه په واسطه باندې راځي په دومره نسل په دومره ځای کې استعمالېږي. مطلب ایمیج کې درته وایم اول ایمیج از ایکوال ټو مطلب داسې یو میټریکس دی. ایمیج دی ګوره ایمیج د کمپیوټر د موږ په شان نه ویني چې لکه موږ څنګه ایمیج وینو په دا ډول ایمیج کمپیوټر نه ویني. نو کمپیوټر ایمیج په پکسلونو باندې ویني، یعنې پکسلونو مجموعه ده، یعنې 0 داسې 255 او 0 همداسې درته وښیم 255 او 255 او همداسې ده هم 0 او 0. ګورئ 0 چې کوم دی دا تور رنگ معنا لري، بلاک دی ټول، او 255 سپین دی، صحیح ده. دغه د 0 څخه واخله، د 0 څخه واخله تر 255 پورې څومره چې د 0 نه پورته کېږي رڼا کېږي عکس، یعنی سپینېږي، سپینوالي ته نږدې کېږي. خو څومره چې د 255 نه ښکته کېږي توروالي ته نږدې کېږي. دغه ویډیوز باید تاسو وپېژنئ. اوس دغه ویډیوز ته غواړئ پرنټ کړئ، ما درته وایي چې فار داسې ورته وایي چې رو ان څه شی ایمیج. نو روګانو ته اکسس ولرو، اوله رو دویمه درېیمه رو ته اکسس ولرو. اوس روګان هم نه دي په کار، روګان ډیټا هم په کار ده. او داسې ورته وایي چې فار څه شی فار پکسل ان څه شی ان رو او پرنټ هم ته څه شی پرنټ کړه پکسل یې په کار دی. او دا هم داسې په کار دی چې اینډ یې کړه داسې سپیس سره، او دلته هم یو سپیس ورکړئ ترمنځ راشه پرنټ کړه. ګورئ موږ هغه خپل پکسلونه پیدا کړل دی. دا اوس راځو یو بل مثال، داسې مثال دی موږ تاسو کله چې فوټوشاپ ته لاړ شئ او داسې نورو اپونو ته لاړ شئ هلته که فکر مو وي تاسو ته اډجسټمنټ درسره کوي. برایټنس د ایمیج دی، برایټنس دی کې روښانتیا، موږ د ایمیج روښانتیا زیاتوو، یو شی دی هغه کش کوو که نه هغه څه معنا مطلب 2% کش کوي، مطلب 50% روښانتیا ورکوي، 2% روښانتیا ورکوي، ایمیج روښانه کیږي که نه هغه تر څټ کوم کوډ پروت دی. راځو دا به زه اوس تاسو ته وښیم. ګورئ زه به دا کمنټ کړم، راځم دلته به راشم. ګورئ داسې یو ایمیج دی، صحیح ده. دا ایمیج دی، ایمیج خو به لرئ، دا د پکسلونو نه جوړ دی. اوس ایمیج شو. اوس راځو داسې ورته وایي چې فار آی ان رینج دی څه شی د لینت ایمیج سره، د لینت ایمیج سره په دا ډول. دا ځکه چې موږ غواړو هر دننه دغه ویډیو ته اکسس پیدا کړو او دغه چینج کړو چې 2% موږ غواړو، صحیح ده. نو دا رقم په دوه ډول کولای شو. لینت ایمیج کې څو راغله؟ لینت ایمیج کې سټور دی 3، یعنی پر رینج فنکشن کې 3 شواله ځکه چې لینت ایمیج دغه روګانې کوي 0 1 او 2 ټول څو شوي 3 دونه شوي 1 2 3 دغه 3 په دغه رینج
فنکشن کې سٹور شول لینث ایمیج مطلب دا درې سٹور شول صحیح ده چې درې سٹور شول یعنی درې سٹور شول خو اصلا د څه رقم دی دا 0 ده یا 1 ده او 2 ده په 0 کې لومړی رو په 1 کې دوهم رو او په 2 کې دریم رو په دې ډول اوس راځم فار غواړم چې دننه الیمنت ته اکسس ودارم ان رینج د چا ان رینج د لینث چا ایمیج صحیح ده د ایمیج خو د ایمیج د څه شي دی آی دا ته ورته ګورئ تاسو به کنفیوز چې دا واسطه معنا سمه ده دا خو ګوره په 0 کې چې راغله لومړی رو راغله دغه لومړی رو چې دا د په 0 کې راغله خو دغه الیمنت چې کوم دی نه دغه ته څنګه اکسس ورکړو دا په جی کې دی په جی کې دی خو دا ما ورته ویل کا چې لینث ایمیج دی آی سم غواړم ورته ونیسئ دی آی په ایمیج دی آی کې یعنی په ایمیج دی 0 کې دلته 0 کې سٹور شو په آی وایسته نو په 0 کې لینث شو دی 3 دی 1 2 3 دغه درې ویډیو په کې سٹور دي نو دا راځي په جی کې سٹور کیږي لکه دلته مرسي 0 1 او 2 په دې رقم نو کله دلته 1 شي د آی په ځای 1 شي 1 راشي نو بیا دغه کوي چې په دې کې هم درې دونه سٹور دي نه دغه ویډیو د جی ریپرزنټیشن کوي صحیح ده په دې ډول اوس راځي څه ورته وایو اوس ورته وایي چې ایمیج دی آی او جی دا څه و دا اوس خود همدغه اوس دینه هاري بیل د اکسس پیدا کړو دوته اوس غواړو ک برایټنس ورکوي خو ټول پکسلونه باندې اپلای شي نو پلس او مساوي نو ویلې و چې کله ایگزیسټینګ ویلیو چینج کوو نو پلس او مساوي ورته کارو اوس 50 پکسلونه ورزیاتوي مطلب کله چې پکسلونه ورزیات ورڅونه پکسلونه شمیر زیاتېږي هر برایټنس زیاتېږي ورسره نو 50 د دوس پرنټ کړه ایمیج کله چې ایمیج پرنټ کړئ ورته وګوره ټول ته 50 ور زیات شول عادي ټول ته 50 زیات شول کنه خدای ته یو بل کارم دی که چیرته یو دا غوي د 255 دی کنه خو 315 در شول د 255 سپورت پکسل نشته نو دا بداس کوم اف که چیرته د ایمیج آی او جی کوم دی دا کله له 255 شول 255 شول نو ته څخه وکړه دا ایمیج او ایمیج کوم دی د آی او جی د آی او جی دا مساوي کله سره د 255 سره د دوی مزه دا و وسره شمینه 255 د دوه نه زیاتی 300 نه کی 255 نه کی د دوه نه زیاتی صحیح ده نو په دغه ډول کوډ د ایمیجونو پر سټ کې پروت دی کله چې ته برایټنس زیاتوي نو په دې ډول زیاتیږي هر پکسل ته خپل برایټنس ورکول کیږي نو ملګرو چې ویډیو ګدان شي نو هله چې په پوښي یاستئ کچیر بیا هم پښتنه وي نو بیا ان شاء الله تعالی د مصر په کمنټ وکړیا واتس اپ ګروپ لرم په هغه کې پښتنه وکړیا او زه خپل واتس اپ چینل ته ویډیوګانې اپلوډ کوم تاسو باید دا خامخا زده کړئ پریکټیس به وکړئ تمرین به وکړئ ډیر ساده دی او ډیر اسانه دی هیڅوک تاسو ته دا رقم درس نه وایي هیڅوک تاسو ته دا رقم اگزامپلز نه وړاندې کوي ځکه کله چې تاسو لوی پروجیکټ ته لاړ شئ هغه ته دا رقم اگزامپل کارولي وي هلته بیا کنفیوز وي ما خو فار زده دی ما لوپ زده دی خو دا رقم ما نه ولیدلی دا څه رقم کیسه ده څه رقم لاجیک تر څه پروت دی نو هی دا ملګرو چې ویډیو مو خوښ شي وي ویډیو مو خوښ شي وي لایک کړئ چینل نوی سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او نورو ملګرو سره شیر کړئ ځکه اپډیټ درسونه دي مکمل درسونه دي او مکمل کورس دی نو ډیره فائدہ درته وکړي نه خدای په امان کې